د لوی او بخونکی خدای په نامه. لوی که کوچنی، لیکوال مکیخ مالویا، ژباړه د درخت دانش کتابتون، ژباړونکی محمد ناصر صدیقی. مال خور څخه پوښتنه وکړه، آیا زه ستا بایسکل وزغلوم؟ خور وایی، نه، ته لا تراوسه ډیر کوچنی یې چې بایسکل وزغلوې. ما پوښتنه وکړه، خورې کولی شئ زما لپاره واټر پمپ روښانه کړئ؟ خور مې ځواب ورکړ، نه، لا تراوسه کوچنی یې چې خپله یې ترسره کړئ. ما پوښتنه وکړه، مورې، زه درسره مرسته وکړم چې ترکاري ټوټې کړم؟ مور مې وویل، نه، ته لا تراوسه ډیر کوچنی یې چې چاقو کاروې. ما پوښتنه وکړه، مورې، کولی شئ چې ما ته د ماسپښین ډوډۍ راکړئ؟ مور وویل، نه، ته لا تراوسه کوچنی یې چې په خپله ډوډۍ وخورې. ما پوښتنه وکړه، آیا زه د دیوال په رنګولو کې مرسته وکړم؟ پلار مې وویل، نه، لا تراوسه د دې ترسره کولو لپاره کوچنی یې. ما له مور څخه پوښتنه وکړه، کولی شئ زما سره مرسته وکړئ چې بوټان مې په پښو کړم؟ مور وویل، نه، اوس لوی شوی یې چې خپل بوټان خپله په پښو کړې. زه له ځان سره فکرمند او په تشویش کې شوم. زه ډیر لوی شوی یم که لا تراوسه کوچنی یم؟ یو ورځ مې د مور لختۍ یا غوږوالۍ د تخ لاندې وموندله. مور مې وویل، زه د وخت راهیسې د دې په لټه کې وم. هغوی خوښي څرګنده کړه او ویې ویل، ته ډیر لوی شوی یې. خو زه لا تراوسه حیران یم چې زه لوی شوی یم او که کوچنی یم. پای.